رشيتي يوكلو دورو ريو وحدة لا سنا. پیغام چینل او د دې مبارکې ادارې خاص شکریا ادا کوم چې دوی سره دومره غم دی د دې مسلمانانو پښتنو او دې غم راغستې دي چې دوی ته به قرآن او حدیث څنګه رسي. داسې یو خبر یې داسې یو شی هغه خلک شیر کوي بېله تحقیقه د دې سترګو به الله تپوس کوي د دې غوږونو به الله تپوس کوي د دې ژبې به الله تپوس کوي. الله فرمایي چې د چا تله د حسناتو درنه شوله په ورځ د قیامت باندې نو دا به د مزو په جون کې او زموږ د الله رب العالمین سره داسې محبت پیدا شي چې بیا به موږ ګناه ته نه ورځو. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال تبارك وتعالى في كتابه العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. عزت منذ ناظرينه دا مسله چې زمنګ رب څوک دی الله جل جلاله هغه ذات چې په اسمان کې دی او دا هغه د ذات حقیقت یوازې هغه ته معلوم دی. الله جل جلاله د دې ټولو کائناتو خالق د دې ټولو کائناتو مدبر او دا هر څه چې په دې عالم کې کیږي د الله جل جلاله په امر او داغه په اذن باندې کیږي. حتی د یوې ونې یوه پاڼه د الله د علم نه په غیر نشي راولېدی. الله جل جلاله د خپل معرفت د پاره خپل اسماء هغه ښایسته نومونه او ښایسته صفات منګه ته د خپل پیغمبر په ژبه باندې د خپل کتاب په واسطه باندې را رسولی دي د دې لپاره چې موږ دغه خپل رب وپیژنو. د الله معرفت او د الله پیژندګلو هر څومره چې د انسان په زړه کې زیاتیږي هغومره د انسان مینه د خپل رب سره زیاتیږي هغومره د انسان خشیت او یره د الله جل جلاله نه زیاتیږي او هغومره د انسان په زندګۍ باندې د هغې اثرات زیاتیږي. د الله جل جلاله د عظمت او د جلال د پاره دا خبره پوره ده چې د الله د لیدلو توان او طاقت دا په هیڅ یو کائناتو کې په دې دنیا کې نشته او الله جل جلاله به د خپل رؤیت او د خپل لیدلو دا استعداد په قیامت کې په جنت کې د مؤمنانو په بدنونو کې پیدا کوي او هغه کسان چې هغه د الله د جلال او د الله د عظمت نه منکر دي د الله د وجود نه منکر دي حتی په قیامت کې به هغه د الله د لیدلو توان نه لري. رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: حجابه النور. د الله جل جلاله حجاب نور دی. لو کشفه لأحرقت سبحات وجهه من تها الیه بصره من خلقه. که الله دغه پرده پورته کی نو دا هغه د مخ شغلې دا به هغه ټول کائنات وسوځي چې هغې ته د هغه نظر رسیږي. یعنی هیڅ یو په دې کائنات او په دې عالم کې د دې طاقت نه لري او په هغې کې د دې توان نشته دی چې الله جل جلاله ته وګوري. لکه څنګه چې موسی علیه الصلاة والسلام په کوهی تور کې دا الله جل جلاله نه سوال وکړه: ربي ارني انظر الیک. الله سره خبرې وکړې نو شوق یې د الله د دیدار پیدا شو نو الله تعالی ته سوال وکړه چې یا الله ته ماته وښایه چې زه تاته وګورم ستا دیدار وکړم. الله جل جلاله ورته وفرمایل: لن ترانی. هیڅکله ته ما نشي لیدی ولکن انظر الی الجبل فان استقر مکانه فسوف ترانی. غره ته وګوره که چېرته هغه په خپل ځای باندې مستقر پاتې شو نو بیا به ته د دې طاقت ولرې چې ما وینې. ف
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صاعقا. کله چې الله غره ته تجلی وکړه، ابن عباس رضی الله عنه فرمای وای د کیچی ګوتې په اندازه باندې الله جل جلاله د غره طرف ته خودنه وکړه. الله جل جلاله دا غر زره زره که د هغې د وجې نه غر هم د دې طاقت ونه لره چې د الله د تجلی برداشت وکړی شي. موسی علیه الصلاة والسلام د دې د وجې نه بېوشه پرېوت. بنده د الله د لیدلو طاقت نه لري. الله جل جلاله خپل ښایسته صفات موږ ته بیان کړي دي او په همدغه صفات او په همدغه اسماو باندې موږ الله پیژنو. د الله خپل نوم الله دی او دا د ټولو نومونو نه بهترین نوم او د ټولو نومونو نه معروف ترین او اعرف المعارف دی. سیبویه د نحو د علم یو معروف عالم دی. هغه په خپل کتاب الکتاب کې د دې خبرې ذکر کړی دی چې اعرف المعارف لفظ د الله دی، یعنی د ټولو نه معروف ترین نوم دا د الله لفظ دی او د الله نوم دی. او په همدې وجه باندې وایي چې کله سیبویه وفات شو نو چا په خوب کې ولیده چې الله تعالی ستا سره څه معامله وکړه، وایي هغه ورته وویلې چې الله جل جلاله زه په دې وجه باندې وبخلم چې د هغه دا نوم ما په اعرف المعارف کې ذکر کړی و. الله جل جلاله د خپل بنده په ښه عمل باندې ډېر زیات خوشحالیږي د هغه نه. د الله پیژندګلو او د الله معرفت دا د هغه قدرتونو ته په کتلو، د هغه صفاتو ته په کتلو باندې، او د هغه اسماو ته په کتلو باندې، او د هغې په یادولو او د هغې باندې د علم حاصلولو په دې باندې انسان ته حاصلیږي. او د دې معرفت په وجه باندې انسان ته د دین هغه عملونه اسانیږي او د دین باندې عمل کول هغه ته اسانیږي. لیکن د دې سره سره دا خبره هم په ذهن کې کینول پکار دي چې لیس کمثله شی، د الله چې کوم صفات دي او د الله چې کوم نومونه دي د هغې په شان په دې عالم کې هیڅ نشته. د الله صفات او د الله نومونه د مخلوق د نومونه او د مخلوق د صفاتو سره نشي مشابه کېدلی. د الله جل جلاله صفات هغه ډیر لوړ دي او ډیر اوچت دي. الله جل جلاله د دې خپل معرفت د پاره او د دې خپل پیژندګلو د پاره په خپل کتاب کې په مختلفو ځایونو کې انسانانو ته لارښودنه کړې ده او په همدغه معرفت باندې انسان خپل د دین امور حاصلولی شي. د دین ډیر زیات فروع دي او دغه ټول فروع او دغه ټولې څانګې دې ته رسیږي چې موږ خپل رب وپیژنو او د هغه په صحیح طریقه باندې عبادت وکړو، په هغه طریقه باندې چې الله جل جلاله موږ ته ښودلې ده او رسول کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته بیان کړې ده. په همدغه طریقه باندې موږ د الله رضا ته رسیدلی شو. د الله ملایکې او مقربې پرشتې چې همیشه د الله تعالی په عبادت کې مشغول دي او حتی په روایاتو کې دا راځي چې داسې ملایک شته دی چې هغې ټوله زندگی تر قیامته پورې په رکو کې مشغول دي، تر قیامته پورې په سجده کې الله ته مشغول دي، لیکن په قیامت کې به هغوی بیا دا خبره کوي چې سبحانک ما عبدناک حق عبادتک، الله ته پاکې ستا صحیح عبادت موږ نه دی کړی، ځکه چې د دې معرفت د الله سره همدغسې زیاتیږي. نو هغومره دی د الله په عبادت کې او د الله په بندګۍ کې بیا ځان قاصر ګڼي. الله جل جلاله دې خپل معرفت موږ ته نصیب کړي او الله جل جلاله دې د خپل دین علم زموږ او ستاسې په زړونو کې راولي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. شیخ محترم ډېر ښکلې خبرې وکړې د الله رب العزت د معرفت په باره کې. د الله رب العزت معرفت هغه د مخلوق په هر ذره کې انسان ته چې دی د الله رب العزت معرفت کیږي. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. انسان چې د په مخلوق کې د مخلوق په هر ذره کې سوچ وکړي نو د الله هغه عظمت انسان ته چې دی د هغې وضاحت کیږي. الله رب العزت هغه ذات دی عزتمند ورونو چې د ځمکو اسمانونه او دا ټول مخلوقات الله پیدا کړي دي. خو لیکن عزیزان ورونو همدغه الله دغه عظیم الله دغه زمونږ رب او زمونږ خالق چې دا هر څه پیدا کړي وو د په دې مخلوقاتو کې انسان چې دی یو کمزورې مخلوق دی. الله رب العزت فرمایي چې وخلق الانسان ضعیفا. خو لیکن همدغه انسان چې کله د الله رب العزت ذکر کوي، د الله رب العزت یاد کوي، د الله په مخلوقاتو کې سوچ او فکر کوي، دا الله رب العزت ته ورنږدې شي.
د دې قدر چې دی الله رب العزت ته چې دی زیات شي، تر دې پورې چې همدغه عظیم رب چې دا ټول مخلوقات الله پیدا کړي دي، الله رب العزت د هغه عظیمو فرشتو سره یادی چې کم فرشتې د الله رب العزت سره دي. دومره عظیم عظیم مخلوقات دي، دغه زموږ د کمزور انسان چې کله دغه عظیم رب یادی نو الله رب العزت ته د هغې قدر اوچت شي، الله رب العزت ته دغه انسان نږدې شي، همدغه عظیم رب په دغه مخلوقاتو سره هغه چې دی الله رب العزت فخر کوي. نو دا زمونږ او تاسو دپاره، مسلمانانو دپاره، زمونږ کمزور مخلوق انسان دپاره د فخر یو باعث دی عزتمند ورونو، چې دغه عظیم رب چې دغه مخلوقات پیدا کړي دي دا دومره عظیم رب دی، هغه زمونږ یاد کوي. او د چا سره زمونږ یاد کوي؟ د هغه فرشتو سره چې هغه نیکې فرشتې دي، هغوی نه چېرته ګناه نه کیږي. کرام برره لا یعصون الله ما امره، هغه عظیمو فرشتو سره دغه عظیم رب مونږ چې دی یادی. نو عزیزان ورونو، دا چې دی مونږ ته د دې باعث ګرځي چې عزتمند ورو مونږ همیشه الله رب العزت یاد کړو، او د الله رب العزت چې دی ذکر وکړو، دې دپاره چې مونږ ته د الله رب العزت هغه قربت او نزدېکت حاصل شي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قرانو كتون كورونا وخيندو، قرآن الكريم كي هو آيات تي أو دير ناشنا آيات تي دير عجيبة، أو دي إنسان بدي جسم باني ويخته ودري چه كره بكي سوچو كي دير فايدة من دا نسيحتونو ندك آيات أو دا عبرتونو ندك آيات. أغدا دي الله سبحانه وتعالى بالقرآن كوي أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. أفرأيت إن متعناهم سنين، أي بغمبرة كمنغ مزي وركو دويتا، نعمتون وركو دويتا، براخي وركو دويتا، دوي بريدو سنين دا كلون دا بارا، مال ولم خدير وركو، بچي ولم خدير وركو، زمكي ولم خديري وركو، روغ صحت ولم ورکو. معمولی وخت لپاره نه، سنین د کلونو لپاره چې زه دوی له دا ورڅه ورکم. ثم جاءهم ما كانوا يوعدون، او بیا راشي هغه څه چې له دوی سره وعده کړې شوې ده، یا قیامت یا عذاب او یا مرګ. یو انسان دی ښه په مزو چرچو کې دی، بچي هم ښه ډېر دي، ځمکې هم ښه ډېرې دي، پټي هم ښه ډېر دي، عزت هم ښه ډېر دی، عمر هم ښه اوږد دی، روغ صحت دی. ثم جاءهم ما كانوا يوعدون، او بیا راشي په دوی باندې هغه څه چې له دوی سره لوش شوی دی، یا قیامت یا عذاب او یا مرګ. ناشنا خبره دا ده، ما اغنا عنهم ما كانوا يمتعون، هغه څه به ولا فایده ورنه کړي د څه نه چې دوی مزې اخیستي دي په دنیا کې. زما تا ته دا نصیحت دی ګران ورور او قدرمنې خور، تا ته مې دا نصیحت دی چې که تا سره په دنیا کې مال دی او بچی دي او جیداد دی او روغ صحت دی او اوږد ژوند دی، دا تا له په آخرت کې هیڅ فایده نه در کوي چې څو پورې دا هر څه د الله د دین دپاره نه استعمال کړي. په دې صرف مه خوشحالېږي چې زما زامن ډېر دي او مزې دي، او په دې صرف مه خوشحالېږي چې زما مال ډېر دی، او مه صرف په دې خوشحالېږي چې کوټه او پټۍ او ځمکه او دا هر څه ډېر دي، بلکې خوشحالي د الله د دین دپاره پکار ده. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل بفضل الله، پیغمبر هو دې خلکو ته چې دوی دې خوشاله شي د الله په فضل، او د الله فضل نه مراد دین اسلام، قران ورحمته، د حدیثونه، د ایمان، په دې دې خوشاله شي. هو خير مما يجمعون، د هر څه غوره دي، د هغه سرو زرونه، د هغه سپینو زرونه، د هغه مالونو نه، د هغه ځمکو نه، د هغه جیدادونو نه، د هغه پټونه چې دا دنیا دار خلک یې د ځان دپاره جمع کوي، خپل هم او غم او سوچ او فکر هغه مخې ته ساته. آخرت د الله رضا، جنت ګټل، د پیغمبر تابعداري، او جنت ته رسېده د صحابه کرامو په نقش قدم تله. مال در الله در کړی د الله په دین کې ولګوه، همدغه پاتې کېدونکی مال دی. زه تاسو ته یو ناشنا حدیث اورومه، ډېر فایده من حدیث دی. د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو پیر داسې وشو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې یو ګډ حلال کړی شو، هغه بیا په غریبانانو باندې تقسیم کړو. نو په هغې کې یو پتون پاتې شو، د دې ګډ یو پتون پاتې شو، نور ټول تقسیم شو په غریبانانو باندې. رسول صلی الله علیه وسلم چې کله کور ته راغی، عائشه رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مانه تپوس وکړو چې څه پکې پاتې دي. وی ما ورته چې یا رسول الله،
ټول ختم شوی دی خو صرف پکې یو پتون پاتې دی. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته وی چې عائشه ټول پاتې دی خو یو پتون پکې نه دی پاتې. دا ډېر ناشنا حدیث دی. ټول پاتې دی خو یو پتون نه دی پاتې. اکم چې الله دپاره لګېدلی هغه پاتې دی، اکم چې پاتې شوی دی په دنیا کې هغه نه دی پاتې. نو دا څه چې تاسو مال لګوئ د الله دپاره، د الله د دین د خدمت دپاره، دا ټول د الله سره جمع کیږي او په هغه ورځ به تا ته فایده ملاویږي او په هغه ورځ به تا اجر ملاویږي. په کوم ورځ چې انسان د زری مطابق عمل ته ضرورت لري نیک عمل ته، نو خپل بچی، خپل مال، خپل ځمکه، خپل جیداد، خپل بدن، خپل صحت، خپل عمر، دا هر څه د الله د دین دپاره ولګوي، الله پرې راضي کوي او جنت پرې وګټي. الله سبحانه وتعالی زموږ نه راضي شي او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې موږ د خپل آخرت د ښایسته کولو لپاره کوشش او محنت وکړو. هذا والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. راشي چې یو کلو د ورورې او د وحدت لا سنا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، د نبی صلی الله علیه وسلم په معجزاتو کې ټولو نه اعلی معجزه، ټولو نه عظیمه معجزه هغه قرآن کریم دی. د قرآن کریم عظمت ته الله رب العزت په ډیر ځای کې اشاره کړې ده. الله رب العزت فرمایي چې ذلک الکتاب لا ریب فیه هدى للمتقین وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. كثرت دا قرآن كريم مونگا پغربان نازل کړي. الله فرمای دا غرب دا الله دا دا, دا الله دا ویری نه ټوټه ټوټه شوی. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل. دير زيك الله رب العزت ده قرآن كريم عظمت هغه بیانې عظیم معجزه و د الله رب العزت. خو لیکن عزت مندورونو، نبی صلی الله علیه وسلم داسې معجزانه اخلاق لرل چې د نبی صلی الله علیه وسلم دغه معجزانه اخلاقو حتی چې د دې عظیمې معجزې نه چې قرآن کریم د دې نه هم چې د خلکو په نفوسو کې د هغې اثر زیات و. نو عزیزانو ورونو، د نبی صلی الله علیه وسلم دغه معجزانه اخلاق د دې اثر چې دی حتی چې د قرآن کریم نه هم چې دی په خلکو باندې د دې اثر زیات و. سبحان الله، آیا دا کیدای شي؟ یقینا بالکل. او قرآن کریم خپله د دې وضاحت کوي. الله رب العزت فرمای فبما رحمت من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. الله فرمای اے نبی، دا الله پر رحمت باندې دی خلکو ته نرم شوی، ستا چې دی ډیر عظیم اخلاق دی دی خلکو ته نرم شوی. اے نبی، که چیرته ستا زړه سخت وي، ستا جبه سخته وي، نو لنفضوا من حولک، دا خلک به تا نه خواره شي وو. نو عزیزانو ورونو، دا نبی صلی الله علیه وسلم اخلاق داسې یو معجزانه اخلاق و. دا نبی صلی الله علیه وسلم تره قاتل د نبی صلی الله علیه وسلم مخې ته ودرېږي او نبی صلی الله علیه وسلم یې معاف کوي. د نبی صلی الله علیه وسلم د لور قاتل د زینب رضی الله عنها قاتل د نبی صلی الله علیه وسلم مخې ته ودرېږي او نبی صلی الله علیه وسلم یې معاف کوي. عزتمند ورونو، دې دپاره چې موږ ته احساس وشي چې نبی صلی الله علیه وسلم څومره اوچت اخلاق لرل، څومره حلم نبی صلی الله علیه وسلم لرلو، څومره صبر نبی صلی الله علیه وسلم لرلو، زه غواړم چې د زینب رضی الله عنها هغه سیرت ته مختصر د هغې وضاحت وکړم چې موږ ته دې پته ولګي چې عزیز نبی صلی الله علیه وسلم چې الله رب العزت فرمایي چې انک لعلی خلق عظیم، اے نبی، تر ډیر اوچت اوچتو اخلاقو خاوند دی. نو زه د زینب رضی الله عنها په هغه سیرت باندې مختصر د هغې وضاحت کوم. عزتمند ورونو، زینب رضی الله عنها د نبی صلی الله علیه وسلم لور
نبی صلی الله علیه وسلم ابو العاص ته هغه په نکاح کی. نبی صلی الله علیه وسلم په نبوت باندې مشرف شي. د نبی صلی الله علیه وسلم لور هغه ایمان راوړي، خو لیکن د هغې هغه خاوند چې وي هغه ایمان نه راوړي، همغه شانتې په هغه کفر باندې هغه پاتې وي. بیا نبی صلی الله علیه وسلم هجرت وکړي مکې نه مدینې ته لاړ شي. د نبی صلی الله علیه وسلم ټول لوڼې د نبی صلی الله علیه وسلم سره هجرت وکړي، خو لیکن زینب هغه په مکه کې پاتې وي، ځکه چې د هغې خاوند کافر وي، نو هغه د خپل خاوند سره په مکه کې پاتې وي زینب رضی الله عنها. بیا د غزوه بدر په وخت کې دا ابو العاص د نبی صلی الله علیه وسلم د لور خاوند دا د مشرکینو په صف کې وته وي د نبی صلی الله علیه وسلم په مقابله کې. الله رب العزت مشرکینو ته شکست ورکړي او ډیر په هغوی کې مردار شي او ډیر په هغوی کې قیدیان شي. په هغه قیدیانو کې عزتمند ورونو ابو العاص د زینب رضی الله عنها خاوند د نبی صلی الله علیه وسلم د لور خاوند هغه په هغه قیدیانو کې وي. نبی صلی الله علیه وسلم د قیدیانو ته امر وکړي چې تاسو د خپل آزادۍ په مقابله کې فدیه ورکړئ، مال ورکړئ، تاسو آزاد یې. نو هر یو قیدی چې دی هغه مال راوړي. نو د ابو العاص په فدیه کې د هغې د آزادولو دپاره زینب رضی الله عنها سه مال ولیږي. په هغه مال کې د زینب رضی الله عنها امیل هم وي، غاړه کوي هغه هم وي. نو نبی صلی الله علیه وسلم نظر په هغه امیل باندې ولګیږي، نو د نبی صلی الله علیه وسلم په زړه کې ډیر زیات رحم راشي. نبی صلی الله علیه وسلم ته هغه د خدیجې رضی الله عنها هغه ورځې رایادې شي، هغې سوچ کې راشي، د هغې هغه وفای رایاده شي، هغه دا ورته یاد شي چې یاره خدیجې رضی الله عنها څومره سختې ورځې د نبی صلی الله علیه وسلم سره تیرې کړي، او هغه ورځ ورته رایاده شي چې کله خدیجې رضی الله عنها دغه امیل د واده په ورځ باندې خپل لور ته زینب رضی الله عنها ته په غاړه اچولی و، هغه ورځې ورته رایاد شي، نبی صلی الله علیه وسلم په زړه کې ډیر زیات رحم راشي. نو صحابو ته ووایي، صحابو ته وفرمایي نبی صلی الله علیه وسلم چې زما صحابو، آیا تاسو ماته اجازت راکوئ چې زه د دې سړي مال دې ته واپس ورکم او دا سړی آزاد هم کم؟ نو صحابه وفرمایي چې یا رسول الله، زموږ طرف نه اجازت دی. نو نبی صلی الله علیه وسلم هغې ته هغه خپل مال هم واپس ورکي، او ابو العاص هغه د زینب رضی الله عنها خاوند هغه آزاد کی. خو لیکن یو شرط پیو لګي، هغه شرط دا وي چې نبی صلی الله علیه وسلم ابو العاص ته دا ووایي، که ته چېرته مکې ته لاړې نو ته به زما لور پرېږدي چې هغه راشي او مدینې ته راشي او هجرت وکړي. نو ابو العاص ورسره دا شرط ومنلو. نو نبی د ابو العاص چې کله مکې ته لاړو، نو زینب رضی الله عنها ته یې وویل چې زه ته خپل ځان تیار کړه، مدینې ته هجرت وکړه. نو کله چې هجرت کوئ عزتمند ورونو، زینب رضی الله عنها مخې ته د قریش راووته او دا یې نه پرېښوده چې هغه هجرت وکړي. خو لیکن عزتمند ورونو، هغه وخت خلکو کې څه نا څه سړیتوب انسانیت په هغه خلکو کې و. نو زنانو ته به چا نقصان نه رسوه، څه بدې ردې به یې نه ویل ورته، څه سپکاوی به یې نه کوه. خو لیکن په دې کې یو سرکشه انسان و، بدتمیزه انسان، حبار بن الاسود د هغې نوم و، هغه راولګېدو او د نبی صلی الله علیه وسلم دا لور یې په نیزې سره ویروله، او د نبی صلی الله علیه وسلم دا لور اوښې د پاسه ناسته و، د هغې نه ښکته راوغورځېږي. کله چې هغه راوغورځېږي، نو زینب رضی الله عنها هغه حامله وي، او د هغې هغه حمل چې دی وغورځېږي، سقط وکړي، او زینب رضی الله عنها هغه مریضه شي، بیماره شي، او واپس مکې ته راشي. او کله چې زینب رضی الله عنها ښه شي، د هغې نه وروسته بیا هغه هجرت وکړي او خپل پلار نبی صلی الله علیه وسلم خوا ته ورشي. خو لیکن عزتمند ورونو، دغه زینب رضی الله عنها همیشه په دې تمنا کې وي چې کله به د هغې خاوند ایمان راوړي، او د هغې هغه کور به کله بیا دوباره به چې دی کله هغه آبادیږي. په دې کې عزتمند ورونو، یو قافله د شام نه را روانه وي، او د هغه قافلې دغه قافله د مشرکینو وي، د قریشو وي، د مکې د خلکو، او د دې قافلې مشر ابو العاص وي، د زینب رضی الله عنها خاوند. نو دغه قافله د مسلمانانو لاس ته ورشي، خو لیکن د ابو العاص هغې لاس نه وځي، هغه چې دی وتښتي، خو لیکن دا قافله مسلمانانو لاس ته ورشي او مدینې ته راوړي. او د ابو العاص په ځای د دې چې مکې ته وتښتي، هغه مکې ته نه ځي، راځي مدینې ته راشي، او د زینب رضی الله عنها هغه کور ته داخل شي، او زینب رضی الله عنها ته ووایي چې ما زه په تا باندې پناه نیسم، ما ته پناه راکړه.
زینب رضی الله عنها هغې ته پناه ورکړي او د سحر د مانځه وخت وي نبی صلی الله علیه وسلم صحابو ته جمع ورکوي. په دې کې د کړکۍ نه زینب رضی الله عنها آواز وکړي چې ما ابو العاص ته پناه ورکړې ده، تاسو هم چې دی پناه ورکوي. نبی صلی الله علیه وسلم چې سلام وګرځو صحابو ته وفرمایل چې زما صحابو ما چې کوم آواز به اورېدو هغه آواز تاسو اورېدلی دی. نو ټولو صحابه وفرمایل چې او یا رسول الله مونږ ټولو هغه آواز اورېدلی دی. نو نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ای زما صحابه زه هم د دې نه نومه خبر زه چې دی دا ما چې کله د آواز اورېدو نو زه خبر شوم. یعنی خپله صفایي کوله چې ما د خپل لور سره چېرته اتفاق په دې خبره نه دی کړی او زه د ابو العاص د راتګ نه ګورې زم نه یم خبر. بیا عزتمندو ورونو ابو العاص ته چې دی پناه ورکړی شي او د زینب رضی الله عنها په سفارش باندې هغې ته هغه قافله ټوله واپس وګرځولی شي او ابو العاص هغه قافلې سره لاړ شي مکې ته او د مکې خلکو ته ټولو ته خپل خپل هغه سامان وسپاري او بیرته د مکې نه راشي مدینې ته او په نبی صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړي او دغه کور هغه چې دی بیرته آباد شي. خو لیکن عزتمندو ورونو دا خوشحالي څه ډېر وخت نه وي تیر شوی چې بیرته دا غم را تازه شي. هغه زینب رضی الله عنها هغه مرض چې کوم هغه د اوښې نه غورځېدلی وه د حبار ابن الاسود په نوم باندې هغه مرض ورته را تازه شي او څه لږ ورځې بعد زینب رضی الله عنها د دې مرض په سبب باندې هغه شهادت ته ورسېږي او د دې دنیا نه سترګې پټې کړي او نبی صلی الله علیه وسلم ته هغه غم چې دی بیرته را تازه شي. همدغه حبار ابن الاسود چې د نبی صلی الله علیه وسلم د لور قاتل دی یو وخت نبی صلی الله علیه وسلم مخې ته ودرېږي او نبی صلی الله علیه وسلم یې معاف کوي. نو عزیزان ورونو زمونږ نبی محمد صلی الله علیه وسلم ډېر د عظیم و اخلاقو خاوندو. اللهم صلی وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. خوشحالي چې زړونو ته میلاویږي نو دا د الله رب العالمین په پیژنګلو باندې او د رب العالمین په معرفت باندې حاصلېږي. د ښایسته اخلاقو په وجه باندې دغه انسان دغه چا اجر او درجې حاصلوي چې هغه ټوله شپه تهجد کوي عبادت کوي او د ورځې له خوا نه روژه نیسي. شپږم اخري دغه دا دی فضیلت. نبی علیه السلام دا دوه عبادت چې ذکر کړه ځکه چې په دنیا کې دغه دوه حقوق دي، یو د الله حق دی یو د بندګانو حق دی. د الله حق هغه تقوا ده، د الله بیره ده، د الله خوف ده، او د بندگانو حق هغه ښه اخلاق ده. نبی علیه السلام د دې خپله د دې یو عملي نمونه وه. د اوخت او د سمون او د بدلون په لورې د هدایت او دین دوستۍ او د یوون په لورې همت او د دلیل او د حجت لاسونا د تیرې دلې د انصاف او